السلام علیکم. وایو سلام دجیر علی. بچو دا سی چل دی؟ ها؟ بره کلی ابی چا مړ شوی دی. ننی دریم ده. دور از خو تاسو وزیر نشولې. زور لور غلم خلکم ته پوسونه کی خبری کی. ورشه دوا بم ورلو کی. او دریم ورځ به ختمی کی زور شاله. مړ دا جی بس تور غلم کنه دا ډیره ده کنه. دا جی ما خام پر ډیر ټایم نه ورګو شو. موږ دا سیزن ګورو سپری ده مړه. سناولا یاسینا بچی. ها دا جی. اره تاسو ورشه دوا ورته بده خبره ده. دا جی مړه ما پری ده دا کشر بو ورشه زدا گیم کوم ولانه مم خوب نه دی پورا. زه ته ورشه ها؟ حالا زنګ ورشه زم گیم کوم کنه. تو ورشه لکه تا کشر به راجی خبر هم نه. وانه ورشه بچی. تا جی زنه شم ورتلی دا کشر به ورشه دا رو به ورشه زماله نکی وی. کورا بچو دا ور کوله مام تیر کړه دے. دا نی سیتونه به مالم پلار کولو. پاګه ټیم ما باندې بدل کیلو. او پاګه ټیم کی بو سیارو. دور زما ورور ما ترالو وی سیار ګو. او چرت پونه کی پټنا سے چھتیا او خدای کدی پریدم اے چھتیا داسی گولی ڈنڈا میں تا جھوڑا رکھا ہے داسی گولی ڈنڈا دعا برا تھا کہ دعا سکر سکر خوبا سا چھتے ویران خطا کوئی بچی نکتو دمرا شنوے سامنا مولا چی روح کنی کنی ولی اڑن دے مدا گورا غر پر چھتے دیران خطا کو بچی دے ہوتے دوم نشنو ولی یو چھتے ترو سران اوڑو دتا گورا بلا ورز می پینزی ششتی و خمانا ما شمانو را نواتا اولی روز روز مارا ریسا خان پریدا چې تیمارا یارا بارا تو وکنا الکا موسم به خپل له زوم یو فلم ګورو سیار برور څنګه د خو خدا ولا خبره کې روز نشتا نو پیسې بو اچو کرا پیسې بو اچو او خواله ما سره پیسې شته پوره به نو نور تر سره لس روپیه سره تا مال راکا دا شکارو کا ها یو پینزور په پاپړ وروړه کنا پینزور په واپس راو سره کنا په پاپړ نه وسیار اسه شاو پینزور په پاپړ پوره په پکې جما ابا پینزور په وا تاسو حساب وکړه مې سیاست سره دګار دګنا چې زه تاسو سویم کنا او ما غو پکې سیدي د پاپړ وروړه ساته ما سره راځه ګور کنه مړه نو تا ته ما ویل نه چې پیسې ولا مو ورکو نو زور بونور ته ورکړو سړی چرته تختې دلې نه د کلی نه یاره وسیار سره دې کار دی کنه نو وسیار کم دغه پیسې وړي او وسیار پر باندې سکورم کار کړو باندې نو کته سوي سمانه مو لس روپې نه شلو په لاس درکم سامانه ولا چې سره دلې خونه دې کنه خراب شي کنه کور خونه پری دي کنه ها دا دې رالو دادي پاپړ رالو ولي پاپړ رالو ته پری دې کنه وسیار ګور کنه تم خوري اوکه خلی پسې خوري خدای خدای قرآن کړه خوړلې او تاسو حساب دې کنه پریدا پس دا پریدا مرا رازا رازا اوس رازا السلام علیکم بی بی وعلیکم السلام رالی ماشاءاللہ او گورا کنا نو خم بی بی سم خیستا کاری سم شغلی وی شغلی چپ شی سر کوزو ما تم درک رک پتا دا بیام سے تا چل جوڑ کرے رہے ہاں او آزما فی سم روڑے دے کنا او کبا بی بی چار شی منم دے کنا زمون پر گرو را گونو بانے پوہائی آو کنا دا سی ساب دے بس نو خو پوئی کنا ورشا خانک کل تغنم پراتی دی مادا لشا پر کی واچا ہوئی او یو سی خا خزا سی دے منم دے والا شی خا بی بی والا وکی دے رخ استخکار خا کی را ارخکار منا سرکوزیا شا بزا منا پاسا پاسا بی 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 ها مولاړو سې دې کنه زئی خو زئی کنه وګوره پلارم ډیر غوسه ډاک ته ښا اوم نه ویني بیګه لا شي بیګه مو سې دې شو یا سې ساجد او سناولا دایو دایو را الا الا کوم څه درو را او څه نه ورا څه کنه نه نه او کوم کوم پلمون درا ورا او داسې چل دې او می ته بچا می ته بچا نو والا شولې پلم او یو می اجد غو نه ورا ورو کنه په موټر سایکل باندې خپې خو دي یو خپې دی خو یې خو او یو دی خو او موټر سایکل را وایي پوه شو سبا نه او تا ته ما ویل نو چې اسن جد ته ولا کالتوس پلم ورا ولا چې نو ورته ویل بس کالتوس پلم بل چا پکړای باندې ورا راځي کنه ورا زه دا بو ګورو زه دا خسته پلم دي اجد غو نه دي سم یو خپل یو یو اے موټر سایکل یو دی ولاړې وکنه یو خپل تاسو ورو دي تاسو او تاسو روان ټیلری ماته خو لټلری راځي ها
داسې چل دی اوس په کسان تقسیمېږو ته به مخکې لاړ شې که نه باجي به هم ګورې او نور مشران به هم ګورې چې ونه ګورې ته مشران نه دي بیا م پلار ته وایي که نه او مخ به فلم ته پرېږدې بې غمه اوسه جدې ونه والا فلم به ته رسوه جدې ونه والا مکمل دې پرېږدو خلاصې به تغه شي ما ته به لاره صفا کوې چې لاره صفا شي که نه بیا به بسیار کور ته درنه کوسېږې که نه څنګه مې درته ویلو بل سر په مې ته پر او بسیار ورو یا مړ ایسا خان منم دې کنه والله قسم دې جسه خوري مازغه دې دومره تیز دی یار کنه چار پیری چار خراب نکې نه خراب نه خراب داسې چل دې قسم نو ګره کنه یاره ایسا خان ها الکا نو تا خو نن مخکاری کنه دا بوتی دی دی مخکاری ها او داسې چل وګه نه د جوار پانی لګراو شو جوار پانی ها د پندې کور دننه کا چې دا څه کاری کنه شهر پورته غیر خو ځه صبر وکړه مشان مشان ګول وګړه سې دي کنه ما راسي په بره کېګ د پز د جوار پړک خا پټک ته چې ځان دې پوره ځان دې پوره صبر صبر خا ایسا خان دروازه مخې له کاکا ولاړ دی او د سر به وسته کو یاره یو څو جوار نور مردن نه کا څو جوار دننه کا کاکا نه بيغم اوسه ټول مونږ ستلې مونږ ستاندې پوه شوې تا موږ دې نه کوسی دې کنه ته چې کار وکه کنه چې خوازه ومه سنولا ته مخکې شه کنه مخکې شه مونږ ته اشاره به وکړه سې دې راځي راځي سبا سازه نه جوار هم پکې مونږ دې راځه راځه منډه کوم منډه منډه یو دابوشه صبر چیر غواړم یو دا چی ته مزه نه ترې نه نه زه نو وخت راوچا چم بس او داس موږ مونږ روان يم ا چیر روان کړه ته شه دا چی دا غیا ده غواله می غیا وړلا دا هو کله مخه غیا ما نه راوړي دا چی دا چل وخت می بی بی ته ویډیو کړم من ماستر راوړا کا هغه را کوي غیا به راوړي غیا دا غیا بس ته مونږ ته ورته دا چی زه مونږ دسته مو به پښتنه کړم چې داسې حساب کتاب ده دا سیر ښه مستر اچا دلی کوله نک زه خو دې په غار کوله ما زه خو دې په غار کوله ما نو زړه یو چې ما تاسو پرته وچی دا جیدونه شاته پټته ها تاسو چل دې بس راځي کار شو ها څنګه فلم دې دره راوړې منی وکنه منی منی کنا دا فلم نه بل چاره نه ولما ولا کې را یو سي دا دې خو پر دې فلم دې ورنه کو تاسو کې ولې تا پیسې چولې نه ولې پیسې دې چې دا ماما زوی مې نه لا دا څه خزانه مولا جوړ کې ودا ته مسره فلمونه غوړشه مو ده شابه ها ها بس صحیح ده پاسه او پاسه شابه په مې نه ګورې زم زم پلار ته دی ویم به غیر پاسه خپل ځو راښه په کوم کوم کوي کې مړه دل تکې نه خلاصو کې نه ورستو کې نه ورستو مړه خیر ورستو کې نه کنه څه دا خورا کوم نه دی روړ نه نه سکه تم په افریا کې هو ګور اخوځ باغلی رګاړی راشي ته حال موه کنه به موږ ته خوان نه راګی کنه یو خو فیبا کې ناسي دل ته اوس تا کور له لاس کټ کی ارام جاگا دل ته ولا کټ کی دا سي کار دی یو لاس په منډ کې ماچې بیا کنه دبل بدل لاس ما کوم شابه وزه شابه دا دې وره لم پلار ته دی ما کې نه جبته سلګو ما ګور اخدل ته بسنت ډانس شو هول مو یو کنه کله مو دې مو ته وېتا کنه دې دې کورا نکا دا درمنځ دې خي زما په شان ته ښه دې ها دې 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 دا ټاکور خو زما ها ټاکور زمې ته بچنم مې ته بچنم فلم کې بدمارش ته او زه دلته بدمارشم چار پیری مړه خلې کینا ته ولې مې ته بچنې زما څه امره خدای دې قران وکړه مې دا بچن ولا فلم ختم شو موږ چې دغه ولا کو شباب خدای دې قران وکړه تاسو چل دې زه دا اوس چې دغه ولا فلم وکړم کنه چې دغه څنګه چل کړې خبري په موټر سره کډیو سره دې په پخې او په بچ سره مخې هغه ما کته نه دل جلې خدای دې قران وکړه نو فلم راوته دې بلکې سوړل مو ولا کې رانه اوسې سم بد باش پاتې پکې کړې ما ته یو کس ویل ستا چې دغه ون پرنګې ته چې ما ویل چې سنجي دت ولا فلم راوړه هغه نو کنه بل چاوره سوس لګوند ته فلم سره کنه داجی داجی سچال شوای بیا سچال شوای خبر خو نه کنا ایسا خان او ساجد ویشار روړی دی او ما خورته ډیرو ویل چې ګناه دی مروري مروري او دا لاسه کی غنمه خرڅ کړي دی پاغي ویشار روړی دی تم څه خښه نه از غاب لگاوي کا څنګه ته خو ګور کنا داجی خپل ګور راځه ور شو راځه راځه ته به غیرت قلت دی دا به ګور داجی ګور اور تیرا
अंजाम बहुत ही भयानक और दर्दनाक होगा। E tăsul plăge când de când așa e ca unul, că nici îmi da să cauri una caval. Filmuna guri, filmuna guri. De gărat tu, ți-a mie cu una ca na. Ahiram n-a bani la cauri una ca o. Rașa care i s-a hală de TV la cu eclas cu. Nera. Da, băsă că zare mă uspă, că gurtă să geamă bărcă. Gurtă, Malta. Da, si sabe. Zătă eu trecă coma. Aga film laro yaar ma film hone ka to yaar raza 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 bole la re dar tawe raza tara uni star da sake pakhi kharchu wala kam pe bo jamal wo razi kha kana sharmai me po sharmunu mani ho kana razi razi zura raza de la rasho pe tara wani kamrera eta mudre ka gora era gunura gununam khabariam zeta so plariam O să-mi pa cai harș clou, da se mache de când hanem harș pe nur reșine ta s-o harș câi. Om de gai bihai para, da coara galat tăi, da coara galat tăi. O da ganda bihai, ce când la tuul, galat corune di. Da iad la ra, ra rawan, da se wah tăi, da se malumigi ta s-o arcatun în am, ce ta s-o mașuman ne di, da vese ne mi pe jubunul ke gărzăvi. O ta s-o tuul, o khăp pe chemana o, sخت pe chemana o, pe ta clif ke o. وزوی بنوام ارمان میکا وزوی بنوام زما پلا دلاو بخی اخدا خبر کولا اسلمگانی به جیب تراشی نو ما خبره ده جیب تراغلی دی دینه بدتر وخت کوم راضی کوم باندې ز سیل بس تاسو مو زه تاسو فلمونه وګوره ز به وشم دواله داسې وخت راځي تاسو مشو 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 پزړ باندې تک توري پظاهرا يا خبر خا په باطن باندې سروري تور جبا دي تعلقي د غبن پشان خوګادا مخا مخرا نزاريږي خود سترګو فنا نوري خود سترګو فنا نوري سمره کلی دي سيره دا خو پزړ باندې تک توري پظاهرا خبر خا په باطن باندې سر